أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. بر محمد و آل محمد صلوات. تاسو आवाज نرسي چونګې دا ډیره عظیمه دلخراشه واقعه ده. भरपूर जवाब राखोय. नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी. भरपूर जवाब. हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत. बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावत. کوم آیا محتاج خدمات کی تلاوت کړله چاہے قربان ہوتے ای سورہ شورا 23 نمبر آیات کله دا آیا نازل شولا. قالوا یا رسول الله. صحابه کرام پختنه وکړه یا رسول الله من قرابتک ټولو نزیات تاسرا شوق نغدی دی چه آغوی محبت اللہ رب العزت مبانده واجب کرده ده. دا پختنا اصحاب وکرلا رسول الله نا الذین وجبت علینا مودتهم. آغا کسان چه آغوی مودت اللہ رب العزت مبانده واجب کرده ده. قال پیغمبر کریم متویلا دا چکوما جملہ ذکر کا اہل سنت کتاب نہ دے. وقالها ثلاثا دا دریا جملہ دری وری ویلا چټولو نصیحت سموسر نغدی دی او دی آغوی مودت اللہ واجب کړه دے. دری وری پیغمبر ویلا علی و فاطمہ و ابناهما. علی و فاطمہ و ابناهما. علی و فاطمہ و ابناهما. اے صحابہ کرام هغه کسان چې هغوی محبت الله ټول امت باندې واجب کړی دی هغه نه مراد علی و زهرا حسن و حسین دی. علی و زهرا حسن و حسین دی. دریم وری بیا ویلا چې چاته شک و شبهه حاصله پاتې نشي هغه کسان چې ټولو نه زیات ما سره نږدې دي علی و زهرا و حسن و حسین دی. بیا شواہد و تنزیل اہل سنت مشہور تفسیر کتاب دے. ان اللہ تعالی خلق الانبیاء من اشجار شتا. نبی کریم یای چه خداوند عالم ټول انبیاء مختلف ونونا داغوی خلقت وکړلو. وخلقت انا وعلی من شجرة واحدة. و ما د علی خلقت ایوی ونی نده فانا اصلها ای دغی ونی جڑ ز پیغمبریم و علی فرعها ای دی شاخ امیر المؤمنین ده و فاطمه لقاهها ای دغی ونی میوی رسیدل زرعه ورمن زهرا ده والحسن والحسین ثمارها ای دغی ونی میوه اغا حسن و حسین دی و اشیاؤنا اوراقها ای
دغی ونی زینات او خکلواله اغا شیعه دی اغنورستا پیغمبر کریم یہی لو ان عبدا عبد اللہ بین الصفا والمروہ کہ یو بندہ دا خدای صفا و مروہ کی دا خدان دی علم عبادات وکی الف آمین زر کالا ثم الف آمین بیا زر کالا ثم الف آمین بیا زر کالا درے زر کالا خدای دا عبادات وکی بدانی وشکلاکشی خو که ذره برابر دا بی بی و دا علی و دا حسن و حسین بغضی زڑکی بھی و ریز قیامت پروردگار بے پڑ بخ جہنم کی غرصوی نعرہ حیدری لبیک یا حسین لبیک یا حسین نعرہ حیدری دغو بیاناتو زیل کے زدہ سے آیام دا شاتم رسول دا گستاخ رسول گستاخ اہل بیت سا ہم مطرود دے ہم منفور دے وہ ہم ملعون دے خدای شبے باندے دا رسول شبے باندے دا اہل بیت شبے باندے دا وہ اسمانو ملائکے دا سقلانو جب سرا دم ملعون سمان دے نن ایدی خلاف مدغ نگاہ سر روتیو چا دنیا دا داخیو یاد وسطوئی ایمور ریڈ لائن کراس نکوئی ایمور ریڈ لائن محمد آل محمد دی ایمور ریڈ لائن اور من الزہرہ دے ایمور ریڈ لائن حسن و حسین دی ایمور ریڈ لائن مولا رضا دے ایمور ریڈ لائن امام زمان دے ایمور ریڈ لائن ورمن سکینہ دے ایمور ریڈ لائن زینب کبرا دے دوخو پریک دوا چا اولاد ائمہ امام خمینی رحمت اللہ علیہ دا ایمور ریڈ لائن دے دا کراس نکے دا ماغا امت تے چا کربلا فرسندون دی دا ماغا امت تے چا دا علی فرسندون دی اے شاتم رسول اے گستاخ رسول اے گستاخ اہل بیت تکا ریاست نہ خلاش والے تکا حکومت نہ خلاش والے اے درندہ صفت انسان دا غشیاؤنا دا خلصدائی نشے انشاءاللہ دا غسمہ کے باندے تو دا مزید اس زندگی کالے اجازت نشتہ دے نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت نعرہ حیدری ایوہ بلا خبر ہم کام زدغ ملعون نگیرہ نکام زر ریاستنا زر حکیم وقت نگیلا دے کہ تو بگا دیشا دیس مکہ این نظر شکل کی استعمال نوے شوی شیعو خلاف مجلسی بزرگاہ خلاف امام خمینی بزرگاہ خلاف نن بداوریز نرد للا بار بار مدادا ہوئیلا صدا فسدگار ارست کا وینسا دلیارا تو دفرہم کا نن 1 پوائنٹ ایجنڈا داغا دے لیکن سنگی آغا ملعون پکار دے ارست سی کیفر کردار دورسی گی داغا فسدگار ہم حدیث بکر استعمال کرلا شیعہ کافر نعرے والے گالے 1 پوائنٹ ایجنڈے کے پکار دے دادا گرفتار شی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ترشرہ جمله سنگری نمو التماس ده یا وی مشرانونا علماؤنا چو حب اهل بیت دای طول مسلمانو مشترک سرمایه ده امام شفیع ویلی دی حبکم فرض من الله ده اهل بیت محبت ده الله مبانده واجب کرده ده شاسا المنجک آل محمد بانده صلوات ناستوالو امام شفیعی امام پنیخ دی اغل منجا شئینه ده ننسا
علماء اهل سنت ناغړم هغوی مشرانو ناغړم لکه ځنه کسانو خاموشي ماته کړله ګستاخ اهل بیت خلاف خپل آواز یې اوچت کړلو دوی نه برپورې مو مطالبه دی چې دغه ګستاخ اهل بیت سره هغه فسادګر چې تا ځمکه یې سیملی شیعو خلاف ایمو مجتهدینو خلاف ایمو ریډ لاین کراس کوي نه بیا سبا ځنه ګیله د نه نشي که ځنه اقدام بیا مو وکړلو اوچت شولو یا اف آی آر شکل کې یا بل قانون که مو لاړ دای تو ګیله نه وي ویلې چې نن دا پلیټفارم دغه سټیج باوجوده چې نن زړه مو شوی دی وورو کې لګېدلی دی نن یې موږ دغدار شوی دی د حسین نزداني لور وجې نه د رسول المسیح وجې نه خو یې مو سټیج کنټرول یې مو جوان کنټرول دی او مشره او علیمه تا ته یم چې خپل ملا خپل مشر دغه فسادګر د کنټرول کا بس دوستانو زړه ما شوی دی یکې یوه جمله به وکړم کله شام خرابه وه دغې پلار سره دغې لور سره مینه وه نیمه شپه زه بابا غواړم تاش کی چې کله بابا ملګری راوته راوړله څه دی ما مړی نه دی غوښتي زه اوبه نه غواړم زه بابا غواړم بابا غواړم ما مړی نه دی غوښتي زه اوبه نه غواړم زه بابا غواړم وخوږې لورې خوږې ورېرې ته بابا دی ویلې ما بابا تاش کی څه کوي خدایا داسې ورېځه راغلله چې کله یې تاش نه د سما لاس کړلو رنګي ملغلره یې څه ولیدله څه ده ورته یا ابتا منزل الذي ایتمني علی صغر سني بابا ما ته دا وایه چې زه وړکوالي کې شو یتیمه کړله یوه بله جمله د قیامت جمله دی لیتني توسطت تراب بابا کاش خورو نم بلغ جوړ کړی وی مخ مونې یخی وی خو داسې مو ما ویلېدلې فریاد وکړې مظلومه حسین